دهيت القلب دايو سره ده ګلونو دې دین اسلام ته ایمان دراوړو نوران دي ابیا جن کئ قتل کړی دي سوچ نه کئ جی ابیا کالای دا الله وحدانیت نن ایمان لې زکیرا راشنند مدینی منور د جهان هې ګل لال شاه دغه دې ګلونو د مدینی منور د جهان دربار لرادي د داسې خلکو ځاله یو خپل نشوي یو خپل سوچ ځان سره وروړو د ایت القلب چی کلا دمدینی منوری د جانان جناب محمد رسول اللہ تولو آئے صلی اللہ علیہ وسلم دربار تران نوت دمدینی منوری جانان و تخبل سادر بسمک وڑائی بل سادر و تبسمک وڑو مل مراد دما پسادر بانکینا مل مدحیت القلبی دا یوج نکو قاتل اب یا کال رب تدن دینو لگولے کلچی دا سرور کونے سادر دو قتل آقا مولا تارس کئی محبوبا کم سادر کس ناد زلف سر لگی دلی لی کم سادر کس ناد بدن سر لگی دلی لی کم سادر چستا سدر افتار سر لگی دلی پاگا سادر بانی سوختی نکی دی رسو دخو دلانی نراولی یو دمی دمدینی منو ورید جانا سادر دگو دکڑی راوائی دستلو پدا خبر سر کو پانی و مملو پدا خپل مخبانی کی خودلو با مخبانی ذات کی خودلو بس آزار دا محمد رسول اللہ دربار کیوں جڑل محبوبا محبوبا کدی ملا تبیان کدی ایمان روڑ ما آقا مولا و تکنی مبیان کرلا سرواری کونی تو فرمائل ولی صحابی محبوبا وی آمی جن کئی قتل کری دی او یا کال ما حب دل آیا دالت تندے ندے لگو لے خپل ما دلی جڑی ما دلی دیر گندگا سرواری کونی خاموش شلو لگلا دی تیرے دلا جبریل علیہ السلام دا مدینی منوری دا جانا دربار لراغے محبوبا محبوبا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اویل ساسر اخوا کے نازے بس شستا ذات امن لو او زمان باشی امن لا اب یا جینا گئی من ور بخل جو اب یا کالا کفر من ور بخل دے ہوا دمین ایران اگر سبحان اللہ لڑے گوئی شکر آبانی خرن لگی رشتہ وچے سڑے وڑے وڑے ماسمانانی ہوئی نید مختب سوکو گوری آواد رہنا گئے مختب سوکو گوری اب یا جی نہ کئی قتل کرے رے قلچ زمان محبوب سینے ترانی دیکھو اور قائد جہان بغی کیوں نہیں ہولو امام جلالو جی سے اچھی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرمائی چکل دہیا قلبی ایمان روڑو داغین دا رست چی کلم جی بیل علیہ السلام دے انسان پا شکل کے راغلے دے دہیا قلبی پا شکل کے مرات للو رنگ والے یار ورکو رنگ والے یار ورکو
مغه نبی دے زما ستو مغه محبوب دے چې دا ویو جی نه کو قاتل کې ترانی دی شو رب ته بخنو کا پر رب قیامت چې دا ګناګاران د حضور نه چا پیر شي زما ایمان دا دې الله په دې تبخنه کوي